خوګولیدونکو وای چې نوې پیغله شوې انجلۍ څه قسم هلکان خوښوي. نن مو درته خپل مطلب راوړی، تمه ده تر پایه یې وګوري او زما چینل در سره سبسکرایب کړي. نوې پیغله شوې انجلۍ د نارینه د ټاکنې په حق له هم یو بیل تفکر لري. نوې پیغله شوې انجونې تر ډیره د عقل نه د خپل هورمونونو په کنټرول کې وي. ډیرې پریکړې د جوش په بنسټ کوي نه د هوش. دوی په دې وخت کې چالاک، ټوکي او مست هلکان خوښوي، داسې چې د دوی طبیعت ورسره کاملا جوړ وي. دوی په دې دوره کې د نشې ډک نارینه خوښوي، داسې چې دوی هر دم وخندوي، یو نوي څه ورته ووایي یا یوه نوې وعده ورکړي. دوی ته داسې تجربه ورکړي چې پخوا یې نه وي کړې. دا هلکان هم په رفتار او هم په جامې کې د نورو څخه کافي توپیر لري. نوې پیغلې شوې نجونې د هغه هلکانو شان سي چې په ځان باور ولري او شوخ طبیعت وي. په سر یې ډېر غمونه نه وي او تل د دوی سره د نشې او تماشې څخه خبرې وکړي. دوی په دې عمر کې د خبرو د تحلیل وړتیا نه لري، نشي کولی په واقعیتونو ولاړې خبرې او د خیال او هوس خبرې سره بیلې کړي.